دا یو کتاب ورکه سردار ځه غفور باچا ورشه باچا جي پیچھے ہو جی دينا قصبة ديتا ما شاء يسمي طول تدوين مدى مشاريع بديل والبيت إذا مصنف يو حرف يو طوري على قبول لي مثلا هم كم زي متن يمكن من قياسي تسهيلات إجازة ضروري أنا زي إنه كي كم بالكل استايقيني كده أسيس بومداز ديني كم زي كده متن يمكن وزمان كده بس كده كده حرف قياسي بي متن نو متن فضولي شيء بالكل الذي كم زي نجي متن ظاهر شنو مصراني موا يا يوفي فتي شيء على حساب قياسي تسهيل تدوين شو دي ما في مصنف مختارات شيء كلية كفاكر زي أو بيبا أو كل من بديبا يمكن غير ذات مشكوري ما دا بدي مقابلة مقابلة اللي فورم في أول كذا كتاب سنة شاف ما بيجو تيوان زو غير ذات مشكوري ما جل كتاب سنة رابو أنا برضو عندي ډاکټر قاسم د دې کتاب مخکنه موضوع في صدارت زمانه د جنوري په 8 نیټه د ګل په ورځ کال 2023 ماسپښین 2 بجې اکاډمي ادبیات پاکستان اسلام آباد په کانفرنس هال کې د پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد د سوري لاندې د نومیاله شاعر ادیب محقق او نقاد پروفیسر ډاکټر عبدالل عابد صاحب د نوي تحقیقي او تدوين شوی کتاب د حضرت بابا ديوان د مخکتنې دستوره وشوه. د دې دستوري صدارت سید محمود احمد صاحب وکړو. مشر مېلمه پروفیسر ډاکټر لال پاچا ازمون او اعزازي مېلمانه کې ډاکټر علي کومل قزرباش، ډاکټر حنیف خلیل او ډاکټر عطاورحمان عطا صاحب شامل وو. په دې موقع د مېلمنو سره د کتاب د کلیدي مقاله لیکونکي محترم استاد میمری شفق صاحب او د حضرت بابا پاتم پوشکی نوسه کرنل ریټایرډ عارف باچا او پروفیسر ډاکټر عبدالل عابد صاحب هم ناستو. په سټیج ناستو د منورینو سره ښاغلي اکبر سیال، ښاغلي عبدالحمید زاهد، ډاکټر حاکم علي برلو او ډاکټر عبدالماجد تبسم او اقبال حسین افکار او عبدالحمید زاهد د ډاکټر صاحب په دې شاهکار تحقیقي او تدوین شوي دیوان د حضرت بابا دیوان باندې ګټورې خبرې وکړې. د هغې اړخملخیز جاز یې واخیستو او د ډاکټر عبدالله ته په دې ځانګړي هڅه مبارکي وویله. په دې موقع د پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد لخوا ډاکټر صاحب ته د هغه په دې کار او زیار یو اعترافي شیلډ هم ورکړی شو د مېلمنو په لاس باندې. ښاغلي طیب الله خان د حضرت بابا د دیوان نه د هغه یو غزل په خپل خوږ اواز زمزمه کړو او د سامعینو امداد واخیستو. ښاغلي خورشید ابن لبی د ډاکټر عبدالله عابد صاحب ته منظوم خیرات وړاندې کړو او دا دستوره د خپل نوعیت یو ډیره ځانګړې دستوره وه. په دې دستوره کې د پاکستان د نورو ژبو
محققینو، پروفیسرانو او د MPhil او BS سکالرانو په ګڼ شمېر کې ګډون د دستورې د نظامت چارې ښاغلي سردار یوسفزي ترسره کړې، څوک چې د ادبي سوسایټۍ سیکرټري جنرال دی. په دې موقع د ښاغلي سلیم ناشاد د بخښنې دپاره د فاتحه ولوستل.